بیا هم ښه راغلاست. د ویو زده کړې ته ادامه ورکوو. راځو پر سبلایم ټکسټ باندې کلیک کوو، فایل منیو، اوپن فولډر، ډیسکټاپ، Vue.js او دلته یو نوی فولډر جوړو د 03.get familiar with Vue په نامه. د دغه فولډر نوم زه را کاپي کوم ځکه وروسته مې پکاریږي. سلیکټ فولډر او دلته د index.html په نامه فایل جوړوم. د مخه تر دې چې زه دلته د HTML کوډ ولیکم غواړم تاسو ته یوه یادونه وکړم. هر هغه څوک چې غواړي زموږ سره دا کورس تعقیب کړي باید لږ تر لږه د HTML، CSS او جاواسکریپټ په اړه ابتدایي معلومات ولري. ښه به دا وي چې تاسو د جاواسکریپټ د ES6 یا ECMAScript 2015 چې ورته وایي، کوم چې د جاواسکریپټ په سینټیکس کې نوي رامنځته شوي تغیرات دي، د هغه په اړه معلومات ولري. ځکه د دې کورس په جریان کې زه د HTML، CSS، د ES6 سینټیکس څخه د دې ټولو څخه استفاده کوم او ممکن ډیرو جزئیاتو ته ولاړ نسم یا تشریح نه کړم. نو که تاسو د دغه ټکنالوژیانو سره بلدتیا ولرئ په اسانۍ سره کولی شئ زموږ دغه کورس سره تعقیب کړئ. اوس هم راځو د HTML minimum required code لیکو، هغه ټایټل دلته پیسټو، په باډي کې هم یو H1 او همغه ټایټل پکښې کې ځای پر ځای کوو. لومړی موضوع زه غواړم دا درته ووایم که چیرې موږ غواړو د CDN څخه ما سیوه په خپله یو پروژه کې د ویو څخه کار واخلو، په دې خاطر ځکه CDN انټرنیټ غواړي. که موږ د CDN څخه استفاده کوو نو باید زموږ کمپیوټر د انټرنیټ سره وصل وي ترڅو هغه لایبرري یا فریم ورک چې تاسو د CDN څخه ترلاسه کوئ ستاسو کمپیوټر ته را ډاونلوډ شي. زه به تاسو ته طریقه وښیم، ډیره اسانه ده. راځو براوزر ته، د Vue.js ویب سایټ ته پر get started باندې کلیک کوو، انسټالیشن ته راځو او دا صفحه سکرال کوو. دلته تاسو پر ډیولپمنټ ورژن باندې کلیک کوئ. کله چې پر ډیولپمنټ ورژن کلیک وکئ د جاواسکریپټ یو فایل را ډاونلوډیږي. دا فایل به د ځانه سره وساتو او فولډر به پیدا کړو چې چیرې دی. دا په ډاونلوډز فولډر کې وي، نو د هغه ځای څخه به یې کټ کړو او را به وړو زموږ د درس و فولډر ته یا د پروژې او کار و فولډر ته. دلته به پیسټ کړو. اوس به راسو بیرته سبلایم ټکسټ ته او په دغه HTML کې به زموږ او ستاسو دغه را ډاونلوډ شوی فایل استعمال کو. دغه دپاره به د سکریپټ ټیګ ولیکو، په سورس اټریبیوټ کې به ورته اساین کو Vue.js، کوم چې د دغه فایل نوم دی چې موږ اوس را ډاونلوډ کړي او دلته مو راوړي. نو اوس موږ کولی شو ما سوا د انټرنیټ څخه هم په خپله پروژه کې د ویو د دغه فایل څخه په استفاده کار واخلو. راځو د سکریپټ ټیګ خلاصو ترڅو موږ د خپل جاواسکریپټ کوډ دلته ولیکو. د مخه تر دې چې نور موضوعات ته ولاړ سو، تاسو به کیدای شي د ریاکټ نوم اورېدلی، کوم چې یو بله ډیره مشهوره لایبرري ده د فیسبوک د خوا څخه جوړه سوې ده او دا لایبرري په 2014 کې جوړه سوې ده. خو بل طرف ته د Vue.js لایبرري یا فریم ورک چې دی هغه په 2014 کې جوړ سوی دی، یعنی یو کال د ریاکټ څخه وروسته. خو بیا هم که مارکیټ او غوښتنې او شهرت ته وکتل سي نو تقریبا یو بل ته نږدې روان دي. نو که چیرې راسو موږ دلته په براوزر کې وګورو Vue.js په ګوګل کې سرچ کو، دلته تاسو وینئ چې موږ ته ښیي چې Vue.js په 2014 کې جوړ سوی دی. را به سو د ګیټ هب ریپازیټري ته کوم چې دغه لینک دی او دلته به هم ریاکټ سرچ کو. ریاکټ تاسو وینئ چې په 2014 کې جوړ سوی دی، یعنی یو کال تر ویو مخته. او را به سو د دوی و د ګیټ هب ریپازیټري ته به ولاړ سو. که موږ د ویو او ریاکټ کمیونټي او شهرت وګورو نو تقریبا ډیر نږدې، حتی ویو فعلا پر مخته دی. دلته تاسو وینئ چې د ریاکټ لایبرري چې کوم سټارز دي په ګیټ هب کې هغه 1,48,000 دي او د Vue.js چې کوم سټارز دي هغه 1,63,000 دي. دا په 2020 کې د اپریل پر 28 باندې. نو کیدای شي وروسته دا تغییر وکړي ځکه روزمره نوي کسان یې لایک کوي او تغییرات حتما پکښې کې راځي. نو زه غواړم پر دې باندې بحث وکړم او دا پوښتنه پیدا کیږي چې هغه کومې ځانګړنې دي چې Vue.js یې دومره مشهور کړی دي
او هغه درې مهمه ځانګړتیاوې دي چې په Vue.js کې موجود دي او Vue.js یې ودغه حد ته رسولی دي. یوه مهمه ځانګړنه دا ده چې Vue.js ډېر اسانه دی. کم چې د دې کورس په تعقیب سره به تاسو ته معلوم سي چې Vue.js کې په څومره اسانۍ موږ کولی سو ډېر زیات کار سرته ورسوو. دوهمه خبره دا ده چې Vue.js ډېر تیز کار کوي، ډېر زیات سرعت لري، ډېر سپیډ لري. او درېمه خبره چې د هغه د سایز ده، Vue.js ډېر سپک دی، ډېر لږ سایز لري. تقریبا د پروډکشن ورژن یې 33.3 KB سایز لري، کم چې ډېر لږ دی د یوزر انټرفیس د یو لایبرري یا پوره فریم ورک لپاره. او اوس به هم راسو نور موضوعاتو ته چې د مخه مو هم کېدای سي لږ بحث ورباندې کړی وي، خو دلته غواړو چې لا ډېر بحث ورباندې وکړو. هغه لومړی موضوع دا ده چې رابسو د ویو یو انسټنس به جوړ کړو، نیو ویو، کم چې که تېر درس تاسو کتلی وي نو پوهیږئ. او دغه اپشنز ابجکټ چې موږ ورته پاسوو په هغې کې به الیمنټ ورته مشخص کړو. د اپ په نامه آی ډي والا الیمنټ هغه موږ تر اوسه نه دی جوړ کړی. رابسو دلته به دا الیمنټ جوړ کړو ډیو اپ او دغه h1 یا heading 1 دا به هم په هغه کې ځای په ځای کړو. دلته زه راځم یو انپوټ جوړوم او پر هغه باندې د v-model attribute لګوو. د ویو په پروژو کې د HTML ټوله هغه attributes چې په v- باندې شروع کیږي دې ته د ویو ډایرکټیوز وایي، یعنی دا سپیشل attributes دي چې د ویو سره تړاو لري او هغه پارس کوي یا ریډوي او د هغه مطابق یو کار سرته رسوي. نو په دې کې به موږ او تاسو ته یو پراپرټي نوم ولیکو. فرضاً دلته موږ لیکو نیم او راځو دلته د ډیټا ابجکټ جوړو په کوم کې چې زموږ او ستاسو د اپلیکیشن ټوله ډیټا موجوده وي. تاسو کولی سئ دغه ډیټا پراپرټي ته چې کوم ابجکټ اساین کیږي هغه دلته په یو جلا ویریبل کې هم ولرئ. فرضاً د انفو په نامه زه دلته ویریبل جوړوم او هغه ته دغه ابجکټ اساین کوم. په هغې کې د نیم پراپرټي جوړو او ویلیو پکښې کې لیکو احمد خان. دلته ډیټا ته موږ او تاسو اوس یو ابجکټ نه اساین کوو، انفو ویریبل ورته اساین کوو، کوم چې هغه ته خپله یو ابجکټ اساین سوی دی او د نیم پراپرټي پکښې موجوده ده. نو دغه د نیم پراپرټي او دغه د وی ماډل چې دی دا دواړه اوس سره وصل دي، یعنی هر هغه ویلیو چې دلته موږ او تاسو ولرو هغه به په اتومات ډول دلته ښکاره کیږي. نو رابسو دا فایل به په براوزر کې رن کو. تاسو وینئ چې احمد خان دلته ښکاره سوی دی. زه غواړم تاسو ته دا نور هم واضح کم چې په څه شکل سره دا دواړه سره وصل دي. راځو انسپیکټ ته او دلته پر کنسول باندې کلیک کوو. دا صفحه به یو څه زوم ان کو ترڅو په صحیح شکل ښکاره سي. دلته تاسو یو میسج وینئ چې موږ ته وایي ډاونلوډ د ویو ډیو ټولز ایکسټنشن فار ا بیټر ډیولپمنٹ ایکسپیرینس. د دې میسج هدف دا دی چې د ویو ډیو ټولز په نامه د ګوګل کروم یو ایکسټنشن موجود دی، تاسو هغه انسټال کړئ ترڅو د ویو سره کار درته اسانه سي. نو موږ پر دغه لینک باندې کلیک کوو او دلته موږ او تاسو د ګیټ هب ریپوزیټري ته رالو. د دغه ایکسټنشن صفحه سکرال کوو، ګیټ د کروم ایکسټنشن لینک باندې کلیک کوو. دا یو ډیر مشهور ایکسټنشن دی او دلته تاسو ته د ویو استعمال هم معلومیږي. تاسو وینئ چې تقریبا تر 1 میلیون زیاتو کسانو په خپلو براوزرو کې دا انسټال کړی دی. نو موږ هم پر اډ ټو کروم باندې کلیک کوو، اډ ایکسټنشن کلیک کوو او تاسو وینئ چې دغه ایکسټنشن را ډاونلوډ سو او انسټال سو. نو دغه ټاب کلوزوو. راځو بیرته دلته تاسو وینئ چې دغه آیکن ښکاره سو. په ټول ټیپ کې ویو ډیو ټولز راته ښکاره کوي او کله چې موږ پر دغه ایکسټنشن باندې کلیک وکړو دلته موږ ته ښیي Vue.js not detected. دا په دې خاطر چې دغه ایکسټنشن بای ډیفالت Vue.js په هغه ویب پیجو کې ډیټیکټولی سي کوم چې د HTTP یا HTTPS پروتوکول په ذریعه باندې لوډ سوي وي. او دلته چې موږ او تاسو وینو موږ د فایل URL څخه استفاده کوو، خو بیا هم که موږ غواړو چې دلته دا فعال سي نو راسته کلیک باندې کوو، مینیج ایکسټنشنز ته راځو او دا صفحه سکرال کوو. دلته allow access to file URLs دا اپشن انیبل کوو او دا ټاب بیرته کلوزوو. اوس راځو دا صفحه ریفریش کوو. تاسو وینئ چې دغه آیکن رنګ چینج سو او کله چې کلیک ور باندې وکړو نو موږ ته ښیي Vue.js is detected on this page. خو بیا هم په کروم ډیو ټولز کې دلته موږ او تاسو د ویو په نامه کوم ټاب نه وینو. هغه په دې خاطر چې یو وارې به دا موږ او تاسو کلوز کو، بیرته بیا راولو. راځو موږ او تاسو رایټ کلیک کوو، انسپیکټ ته راځو. دلته تاسو اوس وینئ چې د ویو په نامه یو ټاب موجود دی. زه کلیک ور باندې کوم او دا ټاب راوړم د کنسول څنګ ته یږدم. په دې کې د روټ په نامه یو الیمنټ دی او دا هغه الیمنټ دی کوم چې موږ او تاسو
دلته د ویو په دغه انسټنس کې ورپېژندلی دي چې زموږ روټ الیمنټ د ویو د دغه انسټنس دپاره هغه دغه ډیو دی. نو کله چې دلته کرسر باندې هور کېږي هم موږ او تاسو ته هغه دلته نښاني کوي یا ښکاره کوي. که پر دغه روټ الیمنټ باندې کلیک وکړو نو هغه د ډیټا پراپرټي او په هغې چې کومې نسټډ یا سب پراپرټیانې او د هغو ویلیوګانې دي هغه موږ ته ښکاره کوي. کوم ته چې موږ او تاسو دلته د انفو ابجکټ اساین کړی وو او په انفو ابجکټ کې انساید موږ د نیم په نامه پراپرټي لرو، احمد خان پکښې کې لیکل سوی دی. کله چې راسو دلته په دغه انپوټ باندې کلیک وکړو او ډیټا موږ او تاسو پاکوو، تاسو وینئ چې هغه چینجز په اتومات ډول دلته ریفلیکټ کیږي. او برعکس که چیرې راسو دغه ډیټا دلته چینج کو، د احمد په نامه باندې مثلا موږ دلته ولیکو اسدالله انټر یې کو، نو دلته تاسو وینئ چې هغه ویلیو په دې ځای کې هم په اتومات ډول اپډیټ سوله. و دغه طریقې میکانیزم او یا هم ډیزاین پیټرن ته ټو وی ډیټا بایندینګ، سنگل سورس اف ټروث او یا هم ریاکټیویټي ورته ویل کیږي. او بل کله چې موږ او تاسو راسو پر دغه روټ الیمنټ باندې کلیک وکړو نو دلته تاسو وینئ چې د ډالر ساین VM0 په نامه باندې موږ او تاسو ته یو ویریبل ښکاره کوي. او دا په دې خاطر چې موږ کولی سو په کانسول کې تر دې وروسته د ډالر ساین VM0 په نامه زموږ د ویو دغه انسټنس ترلاسه کړو. او بله خبره دا ده چې په دغه ویو انسټنس کې یا په هر هغه ویو انسټنس کې چې تاسو یې لرئ د ډیټا ابجکټ چې کومې پراپرټیانې دي دا هم په اتومات ډول Vue.js پراکسي کوي، یعنی ډایرکټ یې موږ کولی سو د دغه VM څخه ترلاسه کړو. VM0 ډاټ د څه په نامه پراپرټي موږ او تاسو لرو، د نیم په نامه ډاټ نیم زه کولی سم دلته ولیکم. تاسو وینئ چې د اسدالله ویلیو فعلا په هغه کې موجوده ده او هغه موږ ته ښکاره کوي. کولی سو نوې ویلیو ورته اساین کو، د کریم په نامه انټر یې کو، نو هغه ویلیو هم په اتومات ډول کریم ته واوښتله. او کله چې ویو ډیو ټولز ته راسو دلته هم د نیم ویلیو کریم ته اوښتېده. اوس به هم راسو بیرته سبلایم ټکسټ ته او په دغه انفو ابجکټ کې زه غواړم بعضې نور معلومات هم ځای پر ځای کړم. فرضاً د سکلز په نامه دلته یو پراپرټي زه غواړم ولرم او یو ارې ورته اساین کړم. په هغه کې بعضې فیورټ سکلز ولیکو لکه سویمینګ، ډرایوینګ، رایټینګ، ډراوینګ او ریډینګ کېدای سي موږ او تاسو دلته ولیکو. زه غواړم دغه ټوله معلومات دلته په یو ان آرډرډ لیست کې پرنټ کړم. د دې دپاره چې د دغه هر سکل دپاره باید دلته یو الای په اتومات ډول جوړ سي، نو موږ کولی سو د v-far ډایرکټیو څخه کار واخلو او په هغه کې ولیکو for each skill in skills. موږ غواړو په دغه سکلز پراپرټي باندې لوپ اجرا کو او په هغه کې د هر سکل دپاره یو الای جوړ کو او په الای کې داخل د هغه سکل نوم غواړو پرنټ کو. دلته زه لیکم سکل. راځو صفحه ریفرش کوو. تاسو وینئ چې موږ یو UL لرو. دلته به وګورو سټرکچر د دغه ویو. راځو موږ او تاسو وینئ یو UL لرو او په UL کې د هر سکل دپاره موږ یو الای لرو. که راسو د ویو ډیو ټولز ته پر روټ باندې کلیک وکړو، دلته هم تاسو د سکلز په نامه پراپرټي وینئ چې یو ارې ده او 15 الیمنټ پکښې کې دي. او موږ کولی سو دلته د ډالر ساین VM0 په ترو هغه ترلاسه کړو. تاسو کولی سئ چې دغه د ویو انسټنس دلته یو ویریبل ته هم اساین کړئ. فرضاً د اپ په نامه زه ویریبل جوړوم، نو بیا د دې اړتیا نشته چې موږ څه وکړو، هلته VM0 ولیکو، هغه ته ضرورت نشته. اوس کولی سو د VM0 پر ځای باندې دلته اپ ولیکو او د اپ په ترو هغه انسټنس د ویو په لاس راکول کیږي. نو که وګورو اپ ډاټ سکلز، تاسو به وینئ چې دغه هغه ارې ده. که چیرې راسو د دغه ارې څخه یو الیمنټ ریموو کو، یعنی ولیکو app.skills.pop، نو تاسو وینئ چې وروستی سکل ځینې ریموو سو. یا فرضاً ولیکو app.skills.shift، نو تاسو وینئ چې لومړی سکل یا سویمینګ د منځه ولاړی. یا د هغه پر ځای موږ او تاسو راځو دلته لیکو فرضاً app.skills.reverse، نو تاسو وینئ چې دا په ریورس اورډر کې موږ او تاسو ته ځای پر ځای کړل. او یا هم لیکو app.skills.sort او انټر کوئ، تاسو وینئ چې دغه آیټمونه په اتومات ډول سره په اسندنګ اورډر باندې سورټ سول. او که چیرې راسو اوس ولیکو app.skills.reverse، نو دا به په ډیسندنګ اورډر باندې سورټ سي. او که غواړو یو نوی الیمنټ ور اضافه کوو دغه ارې ته، فرضاً app.skills.push cricket انټر یې کو، نو تاسو وینئ چې د کرکټ سکل هم په آخر کې ور اضافه سو.
اوس زه غواړم دلته یو بټن ولرم او کله چې پر هغه بټن باندې کلیک وکم دغه معلومات ټوله ښکاره سي او یا هم پټ سي. نو د دې دپاره به راسو بیرته سبلایم ټکسټ ته او دلته به یو بټن ځای پر ځای کو. بټن د شو په نامه فعلا به شو پکښې کې ولیکو. اول به راسو په انفو کې به یو بولین پراپرټي جوړه کو د شو په نامه. ډیفالټ ویلیو به ورته ټرو اساین کو. زه غواړم د دغه بټن ټکسټ هم چینج سي. کله چې دغه معلومات شو وي په دې کې د هاید لیکل سوي وي او کله چې معلومات هاید وي نو په دې کې د شو لیکل سوي وي. د هغه دپاره کولی سو دلته د ټرنري اپریټر څخه استفاده وکړو ځکه موږ په دغه ټمپلیټ سینټیکس کې انسایډ کولی سو د جاواسکرپټ هر ایکسپریشن دلته ولیکو. نو لیکو که چیرې شو پراپرټي ټرو وه نو بیا موږ غواړو د هاید ټکسټ لیکل سوي وي او ادروایز موږ غواړو د شو ټکسټ ولرو. اوس که راسو صفحه ریفرش کو نو دلته تاسو وینئ چې موږ د هاید په نامه باندې ټکسټ لرو په دې بټن کې. او که راسو ویو ډیو ټولز ته او پر روټ باندې کلیک وکړو شو په فالس باندې واړو نو تاسو وینئ چې هغه بټن شو ته واوښتی. اوس زه غواړم پر دې بټن باندې په کلیک کولو سره دغه معلومات ټوله هاید سي. نو د هغه دپاره کولی سو د وی اف ډایرکټیو څخه استفاده وکړو. یو ډیو ټاګ به جوړ کو او دغه ټول معلومات چې موږ غواړو هاید او شو یې کو دا به په دغه ډیو ټاګ کې نیسټ کو. را به سو پر دغه ډیو ټاګ باندې به موږ او تاسو د وی-اف ډایرکټیو ولګو او پکښې وبه لیکو د شو پراپرټي. نو کله چې د شو پراپرټي ویلیو ټرو وي دغه ډیو به ټوله شو وي او کله چې د شو پراپرټي ویلیو فالس کیږي نو دغه ډیو ټوله په خپله په اتومات ډول باندې هایډیږي. بل زه غواړم چې د دغه بټن په کلیک کولو سره د دغه شو پراپرټي ویلیو په اتومات ډول ټرو او فالس سي. نو د هغه دپاره کولی سو د وی-آن ډایرکټیو څخه کار واخلو کوم چې په تیر درس کې هم موږ بحث باندې کړی وو. وی-آن کلیک کله چې پر دې بټن کلیک کیږي. نن زه غواړم په دې ځای کې تاسو ته یو میتھډ وکاروم. نو د میتھډ سره به هم ولد سئ. راځو دلته د میتھډز په نامه یو پراپرټي جوړو او هغه ته یو ابجکټ اساین کوو. میتھډ پکښې کې جوړوو د ټاګل په نامه فرضاً او په ټاګل میتھډ کې لیکو چې this dot show کوم چې دغه پراپرټي ده چې دلته موږ لرو مساوي کیږي په not this dot show باندې کوم چې ټاګل کوي. یعنی و شو ته که چیرې د شو پخوانی حالت ټرو وي فالس اساین کوي او که فالس وي ټرو ورته اساین کوي. او دلته راځو پر دغه بټن باندې لیکو چې کله پر دغه بټن باندې کلیک کیږي نو دی باید د ټاګل میتھډ کال کی. را به سو صفحه به ریفرش کو. کله چې موږ او تاسو پر دې بټن باندې کلیک کوو نو تاسو وینئ چې هغه ټوله معلومات هاید سول او کله چې بیا کلیک ورباندې کوو نو هغه معلومات ټوله شو کیږي. یو بل آیډیا که موږ ولرو فرضاً د هایډېدو په صورت کې موږ نه غواړو چې دا بټن لوړ ولاړ سي یعنی دغه ځای دې موجود وي فقط دې د معلومات نه ښکاره کیږي. د هغه دپاره موږ کولی سو د یو بلې طریقې څخه کار واخلو. فرضاً دغه وی-اف دې هم دلته وي. دا به زه کنټرول زید کاپي پیسټ دغه به موږ کمنټ ته واړو. د وی-اف پر ځای به راسو دلته به د وی bind style property او په هغه کې به ولیکو کله چې شو ټرو وي نو موږ غواړو چې دلته empty string وي او کله چې شو false وي نو په هغه صورت کې موږ غواړو visibility hidden value په دې ځای کې موجوده وي. اوس که راسو وګورو پر هاید باندې کلیک وکړو نو ټوله ډیټا او انفارمیشن هاید سول خو بیا هم هغه ځای په هغه شکل سره موجود دی. که پر شو باندې موږ کلیک وکړو بیا هم پر هغه ځای باندې هغه معلومات ښکاره کیږي. نو دا و زموږ د نن ورځې درس. که تاسو کومه پوښتنه یا نظر لرئ کولی سئ په کمنټو کې راته ولیکئ. مننه.